يرا سبب ان شاء الله زما بس تا سبب في سبب كده چل لي نا نا نن نن خود نن تلاي نشم كان تيليكوم ستار کی سبب تا تصویر راغلی خر موٹر گاڑی کے ناستے ہاں گلا نے السلام علیکم څنګه چلے امید لرم جتا زټول با خیریت سره او نن دے 22nd اپیسوڈ اف شان افتار څنګه جتا سپتا دا خرونی ولا ګلګ لیټ شو دا پیپر لګرانی نو بس پیپر تن تیاری کو نہ خرانی پیپر دے انشاء اللہ دین پس پدا نور په ټیم ټیم راځي او یسته تا ورزو پیپر کو داګه نه پس بیا ملایي او بیا راځي کورته انشاء اللہ نو بیا ګورو چې سپه کیږي تاسو سره هم شیر کو او چینل دا سره لائک کے شیئر کے سبسکرائب کے ویڈیوګان لائک کے شیئر کے فالو کے فیس بک پیج زہ ملاوی کو بیا یونیورسٹی کے والسلام زما فن نو ګورید اله ګنر مال ته بسره غلو څنګه دې کلمه کو اسه شنو بسنګ وي ما خو شنو نه ما خو تش نه خیر اخلي سوال موینو مراد موینو هغه پس نه کوي سوال سوال نه سوال راشه کنه سوال سوال راشه کنه خو شو سوال راشه کنه خامہ خا ټیسټ وو ټیسټ پاوالو ټیسټ پاوالو هغه ټیسټ پرون شو دې کنه موږ ته ګاډي دې مبارک شي ګاډي پرې دې ټیسټ لراځه ها امیر کې غره اشته دا دا بیمار دې شاجب نن در پیپر ورک بس ہسٹری کډو می ځل کار شاجب در پیپر ته د مور سدين سره زتو مینه تا مینه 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 دا قسم صحیح وای ته د شپيري ورګ دې نه قسم باندې بیا بدلې قسم دا رمشه کې ودی کړه چل گئی پاس کيو دې په قسم کې په غزا یې قسم په قسم پر مینه ته او غنه ته صحیح قسم نه راځي مرګري قسمونه نه کوم دا قسم خو چې نه مراد نه خورم یاره ولې دا ډوډه قرآن مجید هم راوړي نه منم زه ته پسې روړم نه قرآن مجید خو مسلمانانو پسې روړې یا ته مسلمان اېس د پسې پسې روړې د پسې با هندو ګرانتو بھگوت گیت دا دې بل اشنا دې راغې سره الله ها څنګه رام سلور دې سلې ستړي مې شو ګل د الله ولی چې زیب بس غاړه راکې یار خبرې ډېرې کړې چې ته ولی راځې ان کې دې مخکې ویډیو خبرې کړې روزه دا کان روزه کې دونه خبرې نه کوي څوک روزه خبره نه ده دا سو د کسانو د وجه خیالات هارو کنا څنګه کې زم بار کې صدا و اختر بار سکیورټی زمونږ خپل نه په خپل نه بار زمونږ په سلې کې ته یو کله یو هم د کلاس ته کله په دې ته په نه دا ته وګوره کته دا سره راکا ګمون زه راګې سره اختر له خرچو کړه او لک شات زیات نه دا ما ساي نه کپیل په دې ساي نو کا بل کپیل خپل بل کپیل په دې ساي نو کا کپیل غوړې اړ دې دا کا غبلې دماغ یې سمنټ ورکا مرسلین باسیتا او پیپر ختم شوی شاید هم خوشاله دي شاید بس کور تروانی بس الحمدلله کور ته وجود ا دي رواني دا دي لکانو سم میټینګ میټینګ کو کومل خدایش تک میټینګ والو او زو زو بس پیو بس کور ته دان نسو او دم بس کور ته دان نسوم ګرمی دا ګرمی له نورو بیا ملاوی ګو ناصر صاحب ته پکې څنګه ناصر صاحب څنګه چته هر دی جی کدی ته به خونه بس لازم خلی در سال پر دم خلی در بس ابل کلی تنه سي ابل خلی هلته راز غنول هي مکمل نه را غنول دي شادي مته بچرتا دي په خبر ته خونه نه زبا مردا نه سبا په پر دا امپروومنت ان شاء الله سبا په پر ته سي په پر دي ابل ته دي کمیونیکیشن سکيل ها ها مګر تا سکيلز خطرناک دي ها ما شکر ته بس ټایم دي یاره سبب ان شاء الله زم بس تا سبا کیو سبا کې جلدی چل لے نه نه نن نه نن خود نن تلای نه شم ټیلیکام سٹار کی سبا ستا تصویر راغلی خو په ګاډي کې ناشته ها او ګلارې په دا سیس کنفرم شي موینه دا کنفرم دا کې ته نه راځي دا کنفرم دی صحیح ده صحیح ده مو دم میسج وګوره کپیل تر نه شو ګوره ها تا اکثر خو کې روانې او کې روانې اے او ای و غټ څه څه چا ما دې کاوه ویله دا میسج به تول ولي کدا بیا به دې فارورډ دا دې مال کا ساين و وای زه شه ا موینه دې دوا موینا دې را نه شي دې نه مارګري چاتلې نه ته ته بیا وګه خرسي چرته سو لیا ته تلې نه ارتا نن دې نه ارتا ته نه ته نه شاید شاب ساين نمبر نه راغه خپل دا لکه دا بیا مې دا وی گو ول تکور کې خبر شو رقت عيناي شوقا فلطيبة ظرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل يا آتا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك
طيبة جدك سفاه لرسول الله.